پرانا اورس چغه زمانه می دخلی او باسی دا سنگ نظام ده د پختون نچ جامع او باسی پرانا اورس چغه زمانه می دخلی او باسی دا سنگ نظام ده د پختون نچ جامع او باسی او ننی پختون پور خپل قام ته شرمولیا ګوره ننی پختون پور خپل قام ته شرمولیا ګوره زکه پختون وس د انصاف په سیناری او باسی او ګله بنکه عمره بخو یو سوال کوم ګله بنکه عمره بخو یو سوال کوم هغه پختون دی د عزت تی جنازه او باسی او ربا اختیار دی په دې خوره باندې چا چاله ورکو ربا اختیار دی په دې خوره باندې چا چاله ورکو هر یاله زکه خو پختون وس د مجمع او باسی پرانا اورس چغه زمانه می دخلی او باسی دا سنگ نظام دی د پختون نچ جامع او باسی پرانا اورس چغه زمانه می دخلی او باسی دا سنگ نظام دی د پختون نچ جامع او باسی او ننی پختون پور خپل قام ته شرمولیا ګوره ننی پختون پور خپل قام ته شرمولیا ګوره زکه پختون وس د انصاف په سیناری او باسی او ګله بنکه عمره بخو یو سوال کوم ګله بنکه عمره بخو یو سوال کوم هغه پختون دی د عزت تی جنازه او باسی او ربا اختیار دی په دې خوره باندې چا چاله ورکو ربا اختیار دی په دې خوره باندې چا چاله ورکو هر یاله زکه خو پختون وس د مجمع او باسی پرانا اورس چغه زمانه می دخلی او باسی دا سنگ نظام دی د پختون نچ جامع او باسی پرانا اورس چغه زمانه می دخلی او باسی دا سنگ نظام دی د پختون نچ جامع او باسی او ننی پختون پور خپل قام ته شرمولیا ګوره ننی پختون پور خپل قام ته شرمولیا ګوره زکه پختون وس د انصاف په سیناری او باسی او ګله بنکه عمره بخو یو سوال کوم ګله بنکه عمره بخو یو سوال کوم هغه پختون دی د عزت تی جنازه او باسی او ربا اختیار دی په دې خوره باندې چا چاله ورکو ربا اختیار دی په دې خوره باندې چا چاله ورکو هر یاله زکه خو پختون وس د مجمع او باسی پرانا اورس چغه زمانه می دخلی او باسی دا سنگ نظام دی د پختون نچ جامع او باسی پرانا اورس چغه زمانه می دخلی او باسی دا سنگ نظام دی د پختون نچ جامع او باسی او ننی پختون پور خپل قام ته شرمولیا ګوره ننی پختون پور خپل قام ته شرمولیا ګوره زکه پختون وس د انصاف په سیناری او باسی او ګله بنکه عمره بخو یو سوال کوم ګله بنکه عمره بخو یو سوال کوم هغه پختون دی د عزت تی جنازه او باسی او ربا اختیار دی په دې خوره باندې چا چاله ورکو ربا اختیار دی په دې خوره باندې چا چاله ورکو هر یاله زکه خو پختون وس د مجمع او باسی